اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا الثلاث. حدیث مبارک کې راځي چې کله انسان مړ شي د اعمالو سلسله ختمه. مونږ ژوندي یو، مونځونه کوو که نه کوو، روژې نیسو که نه نیسو، زکاتونه ورکوو که نه، حجونه کوو که نه، چې مړه شو دا سلسله څه شوله؟ ختمه. الا الثلاث، درې اعمال داسې دي چې پس د مرګه انسان ته ثوابونه میلاویږي. یو په هغې کې نبي علیه الصلاة والسلام فرمایي صدقة جاریه، صدقه جاریه ده. په خپل ژوند د مدرسه رخ کړې ده، په خپل ژوند د جومات رخ کړی دی، په خپل ژوند باندې د لاره پخ کړې ده، کویې دې ایستلی دی، ته په قبر کې پروت یې، په دې کې خلک منځونه کوي د جومات کې، دې مدرسه کې خلک سبقونه وایي، ته په قبر کې پروت یې، په مفتو کې تا ته څه میلاویږي؟ زه پکې یو خبره کوم، یو ځای کې مې بیان وکړو دیر کې، نو په اخر کې چې روټۍ خوړله نو یو تن را سره ګپ لګوي، ملا صاحب ټول شی دې ځان ته راوکاږو. نو ما ځان ته هم دې راکاږلی، تا زه یې ته وایم که ستا زړه ونه منله بیا راته وایه. زه هم د ټولو نه غټه صدقه جاریه په مولا او په طالب پیسې لګول دي. ما خبره اورئ؟ په مولا طالب څه لګول دي؟ نو ته به بیا وایې چې ځان طریقه شوي واله که نه، نو وجه ته بیانوم که نه. دا نن چې دا زه تاسو ته وامه او دا څومره ماشومان ناست دي او دا څومره نوراني چهرې ناستې دي د ګلونو په شانتې، دا د هغې طالبانو برکت دی چې کوم د نبي علیه الصلاة والسلام سره په صفه مدرسه کې ناستو، هغه برکت دی که نه دی؟ او دا سلسله به روانه وي تر قیامته پورې. نو مدرسه دې رخکړې کېدی شي ورانه شي، امکان شته که نشته؟ جومات دې رخکړې امکان شته زلزله راشي ورتاو شي، لاره دې پخ کړې ورانه به شي، کویې دې ایستلی ختم به شي، خو مولا طالب نه ختمېږي. په ده پناه نه راځي، پناه نه راځي. زما د خولې نه دې زده کوي، د ده د خولې نه دې زده کوي، د هغه د خولې نه، دا تر قیامته پورې روانه ده. نو په اصحاب صفه باندې چې چا 1 روپۍ لګولې وه، نن ورته هم ثوابونه میلاویږي. نو په مولا طالب چې د نن 1 روپۍ ولګوله، تر قیامته به تا ته د هغې نیکۍ سټارټ وي. ځکه دا حدیث، دا قرآن، دا قاعده، دا سپاره به هله ختمېږي چې قیامت قایم شي، دا سلسله به روانه وي. نو یو دی صدقة جاریه، صدقه جاریه. دویم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي ولد صالح يدعو له، نیک عمل بچی دی چې پس د مرګ مور او پلار د دعاګانې غواړي. تاسو ته وامه په دې خپلو بچو قرآن زده کوئ، په دې خپلو بچو حدیث زده کوئ. حدیث مبارک کې راځي، دا حدیث فتاوی رحیمي ذکر کړی، هلته یې کتی شئ. وایي په میدان محشر کې به د قیامت په ورځ د ټولو نه سخت عذاب هغې مور ته میلاویږي، هغې پلار ته میلاویږي. کم مور کم پلار چې خپل بچی ته قرآن او حدیث نه دی ښودلی، قرآن بچی ته نه دی ښودلی، حدیث نه دی ښودلی، په میدان محشر کې به د ټولو نه بدترین عذاب د دغې مور او پلار خلک به ورته ګوري، پېژني به یې، دا هغه پلار دی چې اوس وی ډاکټر و، دا هغه پلار دی چې اوس وی انجینیر و، دا هغه پلار دی چې اوس وی په امریکا کې و، دا هغه پلار دی چې اوس وی په ملیشا کې و، خو قرآن پکې نه و، د قرآن حافظ پکې نه و، عالم پکې نه و، ځکه ورته نن دا عذاب میلاویږي. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم. الله به د هر نعمت متعلق تپوس کوي، بچی نعمت دی که نه دی؟ بچی نعمت دی که نه دی؟ چې کو تاسو ته نعمت نه ښکاري چې د چا نشته، تپوس دې وکړه. د ټولو نه لوی نعمت دا بچي دي چې د دې نه د عالم نه جوړ کړی، حافظ دې نه جوړ کړی، لومبی به الله د دوی تپوس کوي. دا درته نه هم چې ډاکټر ته مه جوړوه، دا درته نه هم چې انجینیر ته مه جوړوه، دا درته نه هم چې امریکې او ملیشا ته مه لېږه. زه درته وایم ټول دې ورکړي دي، نو د الله کتاب له دې پکې کم یو ورکړی، د الله دین له دې پکې کم یو ورکړی دی. لږ خپل ګریوان کې سوچ وکئ. ولد صالح يدعو له، نیک عمله بچی، نیک عمله بچی دا لویه سرمایه ده. ولې علماو لیکلي دي، وایي هېڅ یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی، هېڅ یو بچی د مور او پلارو پلارانو تاسو ته وایم، تاسو په دې پیسو میسو مه غولېږئ. ګورې ستاسو حق په پیسو نه ادا کېږي، ستاسو حق په پیسو د هېڅ مور او پلار یو بچی حق نشي ادا کولی. یاد وساتئ، یاد وساتئ. علماو یو واقعه لیکلې ده، وی هلک له مور واده وکړو، د هلک د مور او پلار د دې مور ډېر تابعدار و، پلار یې مړ، خو دغه یو مور یې وه. چې واده یې وکړو نو د هلک د خپله ښځه کېنوله، وی دې مور مې ما ته کونتون کړی دی، زه یې رالوی کړی یم په ډېرو خوارو باندې، زما دا مور ګورې ستا نه خفه نه شي ښه، کو دا رضا وي زه به رضا یم، کو دا خفه زه به خفه یم. او د دې مور په ما ډېر لوی حق دی، ګورې د دې به خدمت کوي. نو زه هم دا نیک عمل هلکو دا څه و،
په دې نن زمانه کې چې یو زوی خپلې ښځې ته وایي زما د مور او پلار خدمت کوو نو څه خیال دی نیکمله دی که نه دی دا لږ نیکمله دی که نه دا لږ نیکمله و چې خپله ښځه کښېني وایي زما د مور خدمت کوه ښځې ورته وایي ټیک د خدمت پی کومه خدمت یې کو تر دې جو ستړی شو نو انګاین دې نن سبا ډېر زر ستړي کېږي صحیح ده انګاین دې نن سبا ډېر زر ستړي شي نو هغه هم ستړی شو نو چې ستړی شو دا ماښام دا هلک کمرې ته راغی دا ښځه ورته وایي پتا دې مور ډېر حق دی په ما ډېر لوی حق دی ښه نو یو کار ولې نه کوي چې دا حق ولې په یو ځای ته ورکړې که نه حساب ورسره سبا وکړې چې څومره حق د دې دی او دا ټول ولې په یو ځای ورکړې نو زه به ته هم فارغه شم ته به هم فارغ شو ځاله به عشق کوو او د الله په دربار کې به ګناهګار هم دی هغې ورته وایي دا خو دې راته ډېره ښایسته خبره وکړه زه خو د آخرت نه یېرېدم چې الله مې برانیسي نو چې په یو ځای ولې حق ورکړم خو جمعزي به شي زما ستا سهار شو هلک د کوره ووتو داسې مازدیګري ته چې واپس راغی مور یې کېنولی مور یې وی هم ستا په ما ډېر حق دی که نه وي او وی خوښه دې نه چې دا حق درله په یو ځای درکړم دا ټول حق په یو ځای درکړم مور پوه شوه چې د زوی غوږونه ډک شوي بېګا د شپې مور خو پوه شوه خبرې ورته شوي دي مور یې هوښیاره ښځه وه قیامت یې جوړ نه کړو په ځان یې را کېنښودل غویمه یې په کور کې جوړه نه کړه هوښیاره ښځه وه هغې ورته وایي بچې دا خو ښه خبره ده بس ما ته زما حق راکړه ته رانه هم فارغه ستا ښځه هم فارغه ده وی ټیک ده وی څنګه یې درکړم وی حساب کتاب د نن شپې نه شروع کړو د نن شپې نه به څه شروع کړو حساب به شروع کړو ما ته زما حق به ته راکوي صحیح ده د جمعې شپې اوس خو جمعې په ختمېدو دی خو دا سخت جمعې خو په تاسو په مونږ تېر شو د جمعې شپې وي هلک سملاستو کټ ګرم شو بار یو ډرم پروت و د یخو اوبو مور لاړه په هغې کې لوټه ډوبه کړه او چې راړه چې زوی ته سیټ ته په کټ کې واړوله زوی نیغ راپاسېد مور یې دا څه کوې ما ترې کټ لون کو د یخنۍ ته وګوره د جمعې ته وګوره دا دې څه وکړو مور یې ورته وایي چپ کنزل به نه کوې بدې ردې به نه وایي تا راته وایي چې حساب کتاب کو کنزل به نه کوې اواز به نه پورته کوې صحیح ده مور یې ټیک ده نو زوی د طلایي نه هغې طرف ته سملاستو بس دا طرف دې لونې چې هغې طرف ته به سملمه چې لږ ټایم تېر شو دا ځای ځان ته بیا تود کو که نه مور یې لاړه بله د ډرم نه د اوبو یخه لوټه ډکه کړه جوراج دی به کوم طرف کې ملاستو هغې طرف کې ورته واړوله چې په هغې طرف کې ورته واړوي مور داسې کوي وایي چپ غږ به نه کوي غږ به نه کوي مور دا څنګه حساب کتاب دی دا خو نه کېږي زما نه زه په دې کټ کې سملم دا ته ما سره څنګه حساب کوي مور یې ورته وایي بچې دا خو اوله شپه ده دا خو اوله شپه ده ته چې وړوکی وې که نه ما به ځان د ښي طرف ته سملولي د جمعې شپه به وه تا به ما ته ښي طرف ته میچازې را پرېښودې کټ به دې راته لون کو ما به د هغې طرف نه ته چپ طرف ته واړولې ته به ما وچ ځای ته کړې په لون ځای کې به زه په خپله سملاستم نو چې چپ طرف ته به دې میچازې وکړې هغه ځای به دې لون کو ما به ښې طرف په خپله ملا وچ کړی و ما به هغې ځای طرف ته راته راواړولې بیا په لون ځای کې زه په خپله سملاستم بچیا د جمعې شپه به په ما باندې په لون کټ کې تېره شو خو ما ته لون ځای نه یې ورکړی بچیا نن د جمعې شپه به دې کټ کې تېره کړه ما له به صرف د یوې شپې حساب راکړي ما له به څه راکړي د یوې شپې راځي زه پاسېدې مورې ما معاف کړه ستا سره حساب نه کېږي ستا حق نه ادا کېږي هلکانو تاسو ته هم چېرته تاسو مور او پلار کښېنه نه وایي چې حساب کتاب در سره کوم ګوره ګیر به شئ بیا به در سره جواب نه نو نیکمله بچې نیکمله بچې دا لویه سرمایه ده د مور حق وپېژني د پلار حق وپېژني علماو لیکلي دي وایي یو بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی سوا د یو بچي نه کم بچی وایي کم بچی چې مونځ وکړي او دې لاس اوچت کړي او دعا غواړي نو دې څه وایي رب ارحمهما کما ربیاني صغیره دا وظیفه خو را سره ووایه که نه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره هیڅ بچی د مور او پلار حق نشي ادا کولی خو کم بچی چې د مانځه نه وروسته دا وظیفه 3 پیرې وکړه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره ګویا چې دې بچی د مور او پلار حق ادا کو دې بچی د مور او پلار څه ادا کو حق ادا کو معنی یې څه ده مفهوم یې څه دی رب ارحمهما وا رب زما په مور او پلار باندې رحم وکړي کما ربیاني صغیره څنګه چې تربیت کړی زما پړوکوالي مطلب دا دی الله زما په مور او پلار داسې خفه شه څنګه چې پړوکوالي په ما خفه کېدل د چا مور او پلار مړه دي وایي زما نه خفه تللي دي دا وظیفه ورله ډېره کوه ښه رب ارحمهما کما ربیاني صغیره ښه ما وایي چې دا وظیفه به کله کوي لږ جواب راکړئ د څه نه بعد به یې کوي مانځه نه نو دا خو چې تا بچي ته مونځ ښودلی که نه نو چې هغه مونځ نه کوي نو تاله به دا وظیفه وغواړي تاله به دا دعا وغواړي هغه سار دی هغه اوده دی اذان وشو حی علی الصلاة الصلاة خیر من النوم اذان کېږي اواز کېږي هغه په کټ کې پروت دی اوده پروت دی ځمکه ورته خیرې کوي د الله ظالمه
پاسه زه خو د الله تابعدار یم بله ځمکه چېرته وګوره هلته پرېوځه په هغه باندې نور راوختو هغه مونځ نه دی کړی نو تاله به دا دعا د کوم طرفه غواړي چې هغه د الله نه مني هغه به د مور څه ومني هغه به د پلار څه ومني مشرانو تاسو ته وایم تاسو ته وایم د خپلو بچو تربیت وکړئ د الله دپاره سبا په قبر کې پروت چې هغه لاس اوچت کړي رب ارحمهما کما ربیاني صغیره چې هغه سپاره راوالي هغه قاعده راوالي هغه قرآن راوالي هغه وایي الف لام میم څو نیکۍ میلاو شوي 10 نیکۍ میلاو شوي چې په مفتو کې په قبر کې تا ته 10 نیکۍ میلاو شي خپل بچي قرآن له راولی قاعدې له راولی سپارې له راولی مدرسې له راولی قسم په الله کو دغه دنیا دې په دې قبر کې په کارېږي دا کومه په حرامو چې تاله راغلې ده دغه یو بچی به د عالم په کارېږي دغه یو بچی به د حافظ په کارېږي علماء لیکلي دي تاریخي روایتو کې راځي وی عیسی علیه السلام په لاره باندې تېرېدو ټایم مې اوږدېږي مختصر کوم ښه عیسی علیه السلام په لاره باندې تېرېدو وی عیسی علیه السلام دا معجزه وه چې الله تبارک وتعالی به هغه ته د قبر والو حالت ښودو یو قبر واله دی سخت عذاب ورته میلاویږي د الله په عذاب کې مبتلا دی عیسی علیه السلام لاړو څه موده پس اتفاقي په دغې لاره بیا راتلو څه ګوري چې هغه قبر واله د جنت په نعمتونو کې ناست دی عیسی علیه السلام اسمان ته وکتل وی الله زورور ذات نو الله څوک درنه تپوس کولی نه شي نو کله دې د اور په لمبو کې کېنولی دی او کله د جنت په باغونو کې ناست دی الله دې کې څه حکمت دی مخکې د سزا ورکوله او اوس د جنت په نعمتونو کې ناست دی الله تبارک وتعالی وحی وکړه عیسی علیه السلام ته وی ای عیسی دا سړی چې دی په خپله نیک عمله نه و دا سړی په خپله څه نه و نیک عمله نه و وی دی چې کله مړ کېدو د خپلې ښځې په ګېډه باندې بچی پرېښی و پس د مرګ هغه بچی پیدا شو رو لویدو نن عیسی دومره شو چې مور یې د ګوتې نه ونیو استاد صاحب له عبادت خانې ته بوستو استاد صاحب دته سبق شروع کا نو استاد صاحب ماشوم ځان ته کېنو وی بچیو وایا بسم الله الرحمن الرحیم ماشوم په وړو وړو شونډو لګیا شو بسم الله الرحمن الرحیم عیسی ماله حیا راځي عیسی ماله حیا راځي چې د ځمکې د پاسه د کم سړي ماشوم بچی په وړو وړو شونډو زما نوم اخلي او لاندې په ځمکه کې پلار ته زه عذاب ورکوم عیسی ماله حیا راځي عیسی چې نن د بچي وي بسم الله ما د پلار نه عذاب پورته کو هی پلارانو تاسو ته وایم جولې درته غواړم د خپل بچي مدرسو له راولئ په دوی باندې قرآن زده کوي په دوی باندې حدیث زده کوي ولد صالح يدعو له نیک عمله بچی او اخري جمله د حدیث ته بس دا وامه دریم نبی علیه السلام فرمایي او علم ينتفع به علم چې پس د مرګ انسان ته ثوابونه میلاویږي علم دی څه شی دی علم دی قاری صاحب په عمر کې د الله برکت واچي دا څومره ماشومان چې تیار کړي دي کنه دا صدقه جاریه ده دا څه شی دی الله دې ټول استادانو ته دې اجر ورکړي دا صدقه جاریه ده هغه یو روایت ته وایم حدیث مبارک کې راځي د علماو د پاره اسې ځان د پاره ځان د خوشحال ځان ته وایم نور علماو ته نه وایم زه ډېر کمزور یم خو ځان ته وایم چې موږ د علما په دې 50,000 روپۍ ولې ګزاره کوو تاسو به چې دا څه لیوني شوي دي دا مولان څه لیوني دي 10,000 روپۍ 15,000 روپۍ 8,000 روپۍ زموږ سره نن سبا هلکه قاري صاحب له څو تنخواه ورکوي 15,000 هلکه دا خو ته ډېره هاي تنخواه ورکوي علما ناستي قاریان ناستي نن سبا په بونیر کې د قاریانو هاي تنخواه څومره ده 15,000 څومره ده لکه نه په دې باندې دیړمار ګزاره کېږي نو تاسو به چې قاري صاحب تاسو ولې لیوني شوی چې د 15,000 ته ناست یئ زه درته صرف یو حدیث وایم چې موږ دی حدیث ته ګورو حدیث مبارک کې راځي وایي قاري صاحب مولي صاحب به تلې د میزان ته مخکې کړی شي اعمال به یې تللی کېږي چې کله اعمال تللی کېږي که نه اوس د قاري صاحب سره د قرآن نه د حافظ صاحب سره د حفظ نه د عالم صاحب سره د علم نه د نیکو چابړی سپک شو د ګناهونو چابړی درون شو د ګناهونو چابړی به درون شي د ګناهونو چابړی به درون شي او د نیکو چابړی به سپک شي د قاری او د عالم اوس قاری صاحب په سوچ کې کینی عالم صاحب به سوچ شروع کی الله سره د علم الله سره د حفظه اوس په دې ټول میدان محشر کې आवाज کیږي چې پلان کې د پلان کې زوی ناکام شو په داسې ناکامۍ سره چې بیا به کامیاب وو نو چې سره د علم په سړي دا आवाज کېږي نو ډېره ناکامي ده الله دې موږ ته فنا راکړي چې سره د علم په سړي دا आवाज کېږي چې جهنم ته دې ځي سره د حفظ د आवाज کېږي چې جهنم ته دې ځي لویه ناکامي نه ده لویه ناکامي ده
نو مولوي صاحب په سوچ کې ودرېږي چې سره له علمه به اوس په ما باندې اواز کوي چې جهنم ته ځئ ځکه نیکۍ مې سپکې شوې ګناهونه به درانه شي دی په دې سوچ کې ولاړ دی وایي ناڅاپه به د وریځې په شکل باندې یو څیز راشي د نیکو په چابړي کې به پرېوځي د نیکو چابړی به دروند شي د ګناهونو چابړی به سپک شي چې ګناهونه سپک شو نیکۍ درنې شوي اواز به وشي پلانکې مولي صاحب پلانکې قاري صاحب داسې کامیابه شو چې د نن نه بعد به ناکامه نه شي زه دې جنت ته دې داخل شي الله دې زموږ د ټولو جنت نصیب کړي نو مولي صاحب چې روان شي که نه او دا قاري صاحب جنت ته روان شي روایتو کې راځي دی به راوګرځي د الله په دربار کې به درخواست وکړي الله بې ادبي معاف الله ګستاخي معاف په ما خو د جنت فیصله وشو الله کو دا عرض وکما زما نیکۍ خو سپکې وي د وریځې په شکل څه راغله چې زما د نیکو چابړی دروند کړه الله دا څه و دا خو راته ووایه الله حدیث مبارک کې راځي الله تبارک وتعالی به ورته وفرمایي چې ای قاري صاحب ای مولي صاحبو دا هغه نیکۍ وي چې ستا د شاګردانو په اعمالو کې حصه وه په دنیا کې ستا شاګردانو چاته د قرآن ښودلی و چاته د حدیث ښودلی و چاته د سپاره ښودلې وه چاته د قاعده ښودلې وه ستا خپلې اعمال نه و خپلې نیکۍ نه وي ګناهونه دې زیات و خو د هغې په اعمالو کې به ستا څه وه حصه وه نو چې کله ستا خپلې نیکۍ کمې شوې مونږ ستا د شاګردانو په اعمالو کې ستا کومه حصه وه ستا د نیکو چابړي ته چې هغه پرېوته ستا نیکۍ درنې شوې دا عالمان الله جهنم له نه دي پیدا کړي ښه الله تبارک وتعالی چې دې ځای ته بخاري شریف کوزوي الله چې دې ځای ته دا قرآن کوزوي دا د اور د جهنم دپاره ورته کوزوي چېرته هم دې دپاره نه کوزوي چېرته هم دې دپاره نه کوزوي الله چې دې ځای ته قرآن کوز کړی دی داسې نه به الله جنت له ورکوي داسې نه به الله جنت له ورکوي دا علما چې ناست دي کو جنتي چهرې ګورئ دوی ته وګورئ دا مونږ به ډېر کمزور یو مونږ به ډېر کوتاه یو ډېر کوتاه به یو خو چې دی حدیث ته وګورو که نه مونږ وایي مونږ له 500 روپۍ کافي دي مونږ له 400 کافي دي د دنیا ژوند دی تېر به شي خو چېرته ځان له شاګردان تیار کړمه په دې لاندې لحد کې به زما په کار راشي په میدان محشر کې به زما دا شاګردان په کار راشي الله دې زموږ شاګردانو ته قبولیت ور نصیب کړي دې علماو سره تعاون کوئ دا علما یوازې مه پرېږدئ دا علما ډېرې سختې برداشت کوي دا علما په دین باندې خپل سرونه ورکوي امام احمد بن حنبل رحمه الله په زمانه کې یو مسله راپورته شوه په خلق القرآن باندې مسله دا راپورته شوه چاوی قرآن حادث دی چاوی قدیم دی دا یو دینی مسله ده چاوی دا مخلوق دی چاوی مخلوق نه دی دا قدیم دی امام احمد بن حنبل رحمه الله فتوا ورکړه قرآن قدیم دی دا نسخه نه یادوم ښه دا کلام د الله یادومه قرآن قدیم دی دا مخلوق نه دی فتوا ورکړه علما راپورته شو دا خپل فتوا دی واپس ولا غلط علما خو په زمانه کې موجود دي کنه دا فتوا دی واپس والا غلطه فتوا دی ورکړي امام احمد بن حنبل رحم الله فرمایل وی قرآن مخلوق نه دی قرآن قدیم دی ځکه دا صفت د باری تعالی دی او صفات د باری تعالی قدیم دی څنګه چې ذات د باری تعالی قدیم دی داسې صفات د باری تعالی هم څه دي قدیم دي څنګه چې ذات د باری تعالی مخلوق نه دی داسې صفات د باری تعالی مخلوق نه دي امام احمد بن حنبل رحم الله فتوا ورکړه علماء په شکایتونه وکړه بادشاہ ته بادشاہ جیل کو رای وستو دا فتوا دی واپس والا وی نه اخلمه وی وجرم دی وی مې وجنه فتوا واپس نه اخلم ټول خلک اعلانونه وکړو خلک راټول شو د هغې زمانه علما سوچ وغه راټول شو ټول مخلوق راټول شو امام احمد بن حنبل رحم الله میدان ته ورته وکړو چې ورته وکړو بادشاه جلادان راوغوښتل کوم چې کوړې ورکوي اماله پکې داسې جلاد پکار دی چې یو خو گزار سخت ورکولی شي دویم په زړه کې رحم نه وي یو جلاد راپاسې دا کار زه کولی شم طاقت را پکې هم شته رحم را پکې هم نشته ورشه په امام احمد بن حنبل رحم الله شروع کا جلاد شروع شو امام احمد بن حنبل رحم الله لاس خپې تړلې شوي په میدان کې غورځولې شاګردان هم ګیر چاپېره ولاړ دي جاړي د الله په دربار کې هېڅ نشي کولی بل طرف ته د بادشاه زور دی جلاد لګیا دی په استاذ باندې کوړې برسېږي ګوړې ولا را پرېږدي وایي چې کله به یې کوړه پرېښودله تاریخ لیکي وایي د کوړې ځای به داسې سیري شو سرمن به یو طرف ته بل طرف ته لاړه کپړې به سیرې شوې جلاد لګیا دی وایي د امام احمد بن حنبل رحم الله په بدن باندې چې کوم بره څادر و هغه تار تار شو بدن یې ښکاره شو بادشاه جلاد ته صبر وکړه صبر یو منټ امام احمد بن حنبل رحم الله ته وفرمایل وی فتوا دی واپس اخلي امام احمد بن حنبل رحم الله وفرمایل نه ما صحیح خبره کړې ده ما د دین خبره کړې ما د خپل ذات خبره نه ده کړې چې واپس والم بادشاه جلاد ته وویل په دې تهبند ولا شروع کا په دې پرتوغاخ ولا شروع کا چې دا تهبند یوز یو بربند ودرېږي دلته چې دا خبره امام احمد بن حنبل رحم الله واورېده که نه دا پرتوګ ولا وشله وه
امام احمد بن حنبل رحم الله داسې ودرېدو اسمان ته وکتل وی الله تمینی الله تمینی د اوسه پورې مې چغه نه واله زما د ذات مسله وه الله کو زما پرتوګ وشلېږي زه بې لباسه شم الله په ما پسې شاته لویه پیقه پرته ده زما سره شاته لویه پیقه پرته ده پیقه حنبلي پرته ده سبا چې زما نوم څوک اخلي خلک به چې کوم امام احمد بن حنبل هغه بربنډ کړی چې و الله اوس د دین خبره راله الله زما حفاظت وکړه الله دین پې شرمېږي الله زما حفاظت وکړه تاریخ لیکي وی جلاد چې به پرتواخ ځای له څومره ګزار په تیزی راچو دومره به پرتواخ ټیټ کېدو دومره به لنګ ټیټ کېدو لنګ به ټیټ کېدو لګیا دی جلاد ګزارونه کوي امام احمد بن حنبل رحم الله ولاړ دی بېهوشي پرې راله ځمکې ته راتاو شو چې ځمکې ته راتاو شو یو شاګرد ټینګ نه شو په یو ګیلاس یې په لاس کې ورامنډې کړي پړ مخې پرې راپرېښودو یو استاذ محترم پاسه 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 چې امام احمد بن حنبل رحم الله په هوش کې راغی یو استاذ محترم دا پی اوس کا دا پی اوس کا امام احمد بن حنبل رحم الله سر اوچت کو اوښکې روانې شوې د سترګو نه وی اني صائم زه خو روژهدار یم څنګه پی وڅکمه دا کوړې چې زما په بدن باندې لګي زما دا بدن چې ټوټې ټوټې کېږي اني صائم زه روژهدار یم زما روژه د پی نشم څکلی شاګرد ورته وایي استاذ محترم په دې ټایم کې تاسو ته اجازه شته ده چې روژه ماته کوئ کم از کم دا روژه ماته کوئ پی وڅکئ امام احمد بن حنبل رحم الله وخندل په خندا شو زه روژه نه ماتوم دلته کې زه به روژه د نبي علیه صلات وسلام سره په حوض کوثر ماتوم زه دلته روژه نه ماتوم او چې جلاد ګزار راواچو امام احمد بن حنبل رحم الله په ژبه کلمه جاري شوه وی لا اله الا الله محمد رسول الله او چې دا وویله اخره سلګۍ ورکړه انا لله و انا الیه راجعون د دنیا نه په روژه کې لاړو مونږ درته وایو مونږ طالبان به کمزوري یو مونږ مولان به کمزوري یو ستا سره زمینداره نشو کولی ستا سره دکانداري نشو کولی خو قسم په الله کو د دین مسله راله په دې سینه به ګوله یالې خو رستو کېږو نه دې مولانو ته سپک مه ګورئ دې علماو ته سپک مه ګورئ دا ستا د دین چوکیداران دي دا ستا د دین محافظ دي کله چې په دین باندې حمله شوې ده دوی خپلې غوښې ټوټې ټوټې کړي خو د دین د مسلې نه وروستو شوي نه دي خپل بچي دین له ورکوي کمزور یم خبرو کې به رانه ډېرې کوتاخۍ شوي علما ناست دي ګستاخۍ به رانه شوي د هغې نه معافي غواړم د زړه د کومې نه معافي غواړم زه کشر یم ما له به مناسب نه ستاسو په مخکې ما خبرې کړي بیا بیا بخښنه غواړم بیا بیا معافي غواړم الله دې د عمل کولو توفیق راکړي او الله دې قاري صاحب په عمر کې برکت واچوي او بیمار دی اوس یې ما ته وایي زه دنده خالي یم څه شی راپکې نشته خو دغه جوسه ده چې ګرځم نو مې الله دې ستا په ژوند کې نور برکت واچوي الله دې د استادانو په عمرونو کې برکت واچوي او دا څومره ماشومان چې ناست دي د دوی ته استادانو ته د دوی والدینو ته زه د زړه د کومې نه مبارکي ورکوم چې مبارک مو شه او الله دې موږ ته مستقل مزاجي راکړي الله دې ثابت قدمي راکړي الله دې مزید توفیق راکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين